بیا هم زه مسلم وردګ یم غواړم چې تاسو ته د آلماني ژبې د اينس نیفو د کانورساسیون او یا هم د تایلشپریشن یعنی د محاورې او یا هم د خبرو اترو د بخش پنځم او اخرنی درس تاسو ته وړاندې کړم چې موږ تاسو پنځم او اخرنی درس په باره کې د Körper und Gesundheit دی. Körper یعنی جسم او یا هم بدن und Gesundheit هم صحت او یا هم روغتیا چې دا د سټوډیو ډي کتابونو د لړۍ د لومړي کتاب 190 صفحه یا اخرنی چپټر یعنی 12 چپټر یا فصل دی او زموږ تاسو 11 فصل وو په باره کې 11 فصل وو په باره کې د کلایډونګ د کلایډونګ په باره کې باندې و چې هغه موږ تاسو د دغه ځای څخه شروع وه چې موږ تاسو وویلې چې د څنګه یو سوپر مارکیټ ته چې لاړ شو څنګه پوښتنه وکړو چې پلانی کالي مثلا یخنقاق چیرته دی قیمت یې څو دی سایز یې څو دی کوچنی دی لوی دی څنګه دی د هغې په باره کې موږ تاسو ټول په یو د څلورم درس په دریمه ویډیو کې موږ تاسو یا د څلورم درس په اخرنۍ ویډیو کې موږ تاسو وویل اوس چې هغه په د سټوډیو ډي کتاب د لړۍ د یو سطحې 11 چپټر او 180 صفحه وه اوس راځو موږ تاسو 12 چپټر یا اخرنی درس ته چې 12 چپټر زموږ تاسو د Körper und Gesundheit په باره کې باندې دی یعنی صحت او روغتیا وبښئ بدن او روغتیا اوس دلته یو طرف ته ډاکټر دی مثلا دلته چې دی ډاکټر دی په دې طرف کې دلته ډاکټر او دلته چې دی په دې طرف کې هم مریض دی ډاکټر د مریض نه پوښتنه کوي چې was fehlt ihnen یعنی څه خبره ده څه شوي دي څه خبره ده او یا هم داسې پوښتنه کولی شي چې wo haben sie Schmerzen tut das weh یعنی کوم د بدن کوم ځای درد کوي tut das weh tut معنا کول فعل دی وی درد یعنی کوم ځای یعنی tut das weh مثلا په خېټه باندې لاس ورته کېښود ورته وایي چې tut das weh او یا هم ورته وایي چې یو د بدن یو برخه یې ورته مقصد دی د هغې پوښتنه ځینې کوي او ورته وایي چې tut das weh آیا دا درد کوي دلته مریض ورته وایي چې ich fühle mich nicht gut وایي زه ښه احساس نه لرم یعنی زه مریض یم دلته یا هم ورته وایي چې mir geht es nicht gut یعنی زه ښه نه یم دلته بیا ډاکټر پوښتنه ځینې کوي چې haben Sie auch Kopf, Hals oder Rückenschmerzen وایي آیا تاسو لرئ کوف سر ته وایي هالز ستوني ته وایي Rücken چې دی د ملا درد ته وایي وایي آیا تاسو د سر درد د ستوني درد او یا هم د ملا درد لرئ مریض ورته وایي چې ich habe Bauch یا هم Magenschmerzen وایي زه د خېټې او یا هم Bauch خېټې ته وایي Bauchschmerzen او یا هم Magenschmerzen چې دی هغه بیا معدې ته وایي وایي زه د خېټې او معدې درد لرم mein Arm Knie tut weh او یا هم کولی شوی چې د ما لاس کnie زنګون یا ګونډې ته وایي tut weh یعنی د ما لاس زنګون یا ګونډه درد کوي دلته ډاکټر ورته وایي چې ich schreibe ihnen ein Rezept یعنی زه تاته یوه نسخه لیکم مریض ورته وایي چې wie oft wann او یا هم wann muss ich die Medikamente nehmen یعنی څو ځله په ورځ کې او یا هم څه وخت muss ich زه باید دغه میډیکمنټ یا دواګانې وخورم ډاکټر ورته وایي nehmen Sie die Tabletten 3 Mal am Tag vor oder nach dem Essen وایي وخوره ته د ټابلیټن وایي وخورئ تاسو دغه ګولیانې 3 Mal 3 وخته په امتاک په ورځ کې
vor او danach که چیرې مخکې د ډوډۍ وي vor dem Essen یعنې مخکې د ډوډۍ او که چیرې وروسته د ډوډۍ وي نو بیا nach dem Essen. دلته بیا مریض پوښتنه کوي چې darf ich rauchen وایي آیا زه سیګریټ څکولی شم یا زه اجازه لرم چې سیګریټ وڅکوم یا وایي چې wann darf ich wieder Sport machen څه وخت زه اجازه لرم چې بیا سپورټ وکړم. دلته ورته وایي چې ډاکټر ورته وایي چې Sie dürfen keinen Alkohol trinken Sie dürfen nicht rauchen وایي ته اجازه نه لرې چې الکول وڅښې او اجازه نه لرې چې ته سیګریټ وڅکوې. او د بل wann darf ich wieder Sport machen د دې ځواب دی nach 3 Wochen dürfen Sie Sport machen یعنې د 3 هفتو نه وروسته ته کولی شې چې سپورټ وکړې. بل دی په دې کې پنځم بیا مریض پوښتنه کوي چې wie lange muss ich im Bett bleiben وایي څومره وخت زه باید آرام وکړم im Bett bleiben زه څومره وخت باید آرام وکړم. دلته ورته وایي چې bleiben Sie bitte für eine Woche im Bett وایي مهرباني وکړئ تاسو پاتې شئ د یوې هفتې لپاره په بیټ کې یعنی آرام وکړئ د یوې هفتې لپاره یعنی کار مه کوئ. دلته ورته وایي چې مریض ورته وایي چې ich brauche eine Krankenschreibung für meinen Arbeitgeber وایي نو چې ډاکټر ورته ویل چې ته یوه هفته آرام وکړه نو دا سړی کار کوي نو سړی ورته وایي چې نو زه ضرورت لرم د مریضي خط ته یا د مریضۍ سرټیفیکیټ ته یعنی Krankenschreibung دلته په آلمان کې داسې سیستم دی چې ډاکټر کله چې مریض وي یو مریض څوک چې کار کوي چې هغه مریض وي نو ډاکټر ورته لیکي چې دا مریض دی باید د دومره وخت لپاره په هغه کې پاتې شي په کور کې پاتې شي یا کار ونه کړي نو د هغې لپاره بیا د Krankenschreibung ورکوي. دغه خط ته Krankenschreibung وایي. دا خط بیا د کار رئیس چې کومه هر څوک وي د چا سره چې کار کوي هغه کار والا ته یې ورکوي هغه بیا رخصتي ورکوي د همغه څومره وخت لپاره چې ډاکټر ورته دا لیکلی وي. نو دلته ورته وایي چې زه دغه Krankenschreibung ته ضرورت لرم für meinen Arbeitgeber زما Arbeitgeber هغه څوک چا چې کار ورکوونکی. دا ورته وایي چې ډاکټر ورته وایي چې ich schreibe Sie 3 Wochen krank وایي زه تا ته 3 هفتې کrank لیکم. ښه دا اوس موږ تاسو د 12م چپټر درس او زموږ تاسو د Konversation او یا هم د Teilsprechen یعنی د محاورې او یا هم د خبرو اترو بخش اخیرنی درس یعنی پنځم درس لومړی ویډیو چې هم دا یو ویډیو لري اخیرنی او د محاورې بخش اخیرنی درس دی. هیله ده چې تاسو په درسونو باندې سر خلاص شوي وي او په درسونو باندې به پوهېدلي وئ. نو دلته په 12م چپټر کې امکان لري چې نور هم یو بسته فصل دی نور هم داسې څه وپکې چې هغه تاسو باید زده کړئ خو عموما کومه موضوع د 12م درس چې د 12م فصل چې ده هغه په دغه دای موضوع ده چې موږ تاسو دلته وویله او کله چې تاسو ته ووایي نو په چپټر کې په ډیرو نور څه باندې به مو سر خلاص شي. نو بیا هم زه هیله لرم چې تاسو په ټولو درسونو باندې سر خلاص شوي وي او د نورو درسونو دپاره یعنی د A2 یا د A2 لیول دپاره او د نورو ویډیوګانو دپاره بیا هم زموږ سره اوسئ.